السلام عليكم. دا مارکیټ ته دې کې مونږ دا سامان مامان خرڅو دا زنګ مرګرې دې هغه دا شکشن ټول ګډ وټ دې کورن فلکس دې دا ترتیب مرتی به ولی صحیح نه دې کړې دا حلیب دې پیری دود عربی کې ورته حلیب وایي دې ترتیب مرتی خرڅې کې وین روحان تا کې راز دا د ماشومان په دې خرڅې کې ټول تاریخ کوی سو ما پی کوی خبر کا بس تھی بس.